First of all, damu, our move, damu weakness, the zed, do has zed like an attacker. How? No, Kaparada again, Dakum zed a jord again, the zed of whom jord. That even the sea, very steady zed of jord again, the sea, but zed of which three studies jord again, the zed again. So, what's our idea, but zed of which time? Dear, dear. زبر کلی کامنٹ وو وخت صبر زده ته جمله یو ورته دوباره خصل غوړم چې دا دسی پزړه وشتلې کاس زړه جوړ دې کنه ته غاټه پزړه وشتلې خو لګیدل یاد کنه کس کې دې کنه دا غره خو به لګیدل چې څه دې دسی مملي شي سنا بلکې تیر سه هو هغه دې تیر سه زنګواله زنګواله وا سید کنه د زړه نه توسي لا ګراه مو کنه راه زړه کې چې کوم بلډ ډراپ سکون دي کنه جات نه نیم پنیم دا کسې کوي او وا نیم پنیم جات نه ډاکته او بل خبره ده دورا د زړه دسی لګي دلې لګا نه دسی لګي دلې چې بلډ دوباره د مده ریورس شوی دی مطلب سورس د غشي نه راغلی مطلب دی انګل سره کېدل دي دی انګل سره کېدل دي سید کنه ओ दूर लगी दले दे दूर लगी दले लेकिन ना सकुम एपिक्स नहीं लेकिन ना एपिक्स नहीं आज मुझे एपिक्स नहीं द एपिक्स एपिक्स नहीं तो नहीं इस बार तक ये ली दुनिया के ज़रूर एपिक्स दाग दे ओहो सही जो हाँ बस नूर दा मसाविर तो कुमार दोस्त जोड़ कर दे कुम मसाविर तो क्या पंजों ने मौत दे मसाविर दे डॉक्टर इब्रार हुसैन पढ़ाचिनोर गुसार पढ़ाचिनोर पर इमरजेंसी ने दा मसाविर कुमार दोस्त जोड़ कर दे क्या ना फगोरा اگر تا پاتا نو لگی دلتا چنگ جور سے خپل دوی واش سر پلاوی کی دو نو خپل نو بس اسے شو بالکل تا نو نو نورمال گوتا غیر کم کرا سن نو نو سال گشم ها نزه ہو افن سے خبر ایک ہوں وکا وکا پتہ مو ڈریڈ سی دیگه سلاگ دے سی ملنا ہوڑن کنا س نم سال لگ دی مو نو وشے اوٹ اوٹ شے وا از رو وشی وا رشتہ دے یس یو زړه وښی د سیوا رشتہ دی کنه چې زړه چې کله غشي غشي ته کله زړه ولاګي کنه زړه ډېر خوشالي وای او دا ته دوه کې دلې غشي خوشاله نه ته زړه یې سیمین از ته پیته کوي وای هغه غاګي نن درو دار نه چې جګیا سې ولاګي کنه سو دا جګ نه اوس پاتنه نه زګی نه سګی سم دی سوال کې سوال کې سوال کې اچھا ایتو نه متره ها کنه دویا ما خبر دار دې سوچ مو سفر خو دا پاتو شو او یو بل خبره ته سړي دلی نه صدا خدا خن اولټا ده خدا کوم اندوسه لګیدل نه چې دا غشه او مسافر خیالو ته پات لګي لګي تر خېلی دنیا جوړه ده دنیا جوړه ده لګي تر عاشق ته وټ دنیا ته پات دا لګي کې دا چې مسافر په چټ کوړایو دا سړی کو کور دې د سړي لګیدل نه نو دوه سړي لګیدل خو دا په اولټا چولې څنګه لیندې کې دوه بیل څنګه کړی دی ودر چار لګا نا چې دا هغه مهتی راغلې ده او وشتل غلا ځکه دی لیونی بچای او په چړ دغه شی د سی خبره ته ساري هغه چې ته لیونی بچای دا خص بیلونه کې دغه شی د سر د سی ته څه وشته چې څه وشته دی څه څه وشته دی اخو لیونی بچای هغه لیونی بچای نه دی څه څه وشته دی زړه دلی مته څه کې خلکو سنسیشن نه عجب یالي ونی بچای دا زړه نه سي کوتاک سوي خو تاروش بس وسره شو سم څه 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 زی یو شا زين دا دوال زوم كو انا بسيت بالكو هذا رجع زياد زياد زوم كو يوتيوب تي ام يلا زياد بيركوي بيركوي هادي بسم الله الرحمن الرحيم اول خبر دا صديق يو بوينت ايمو اي نور ديز اوف فاك شالو اس ال ان دي بنا اوه متلين دا كواد ای سلیم سلیم دا جوړ شو فیش ورو ټینګ فور د جوړ کول صبر کړه ټینګ فور د کول نه دا خو په سمه ما خبره کنه نو دې کې صدا نه شای نه بي کنه هغه نه بدای جوړ کنه معلومه جوړ کړه نه نه صبر نو کومه یو سره د شي په خای شي کون نه او اته څه ته ویشي دا کوم کې دا وایي کوتموز کوټوري کوتموز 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 اصل کې اکچولی ا دې اور دیار دې سره لینک دې ریلیشن څنګه چل شو دې یان نو خبره بالکل پرفیکټه ته دو تیری غریب تیری غریب ايش دې کنه ايش کې پاتنه نه کیږي څه څنګه کیږي ايش کې څه پاتنه لري پاتنه نه کیږي دې غریب تیر د بل سیټ مو دې د کوټمو سکون دې د اولټای نه مو دې کدا ته دې تیر دې تیر داسه نو دې دا ورڅخه پاتې دې هغه دې نه روپی دا ولې جوړ دې ولنه اولټا
او دی ماجنا دا تاسو کوم بلډ ډراپس دي دا ته په کور دی یو چینل ډیش پکې دی کنه اوه سی شروع دا یا بلډ نه چینل ډیش نه مړ ته سه بلډ ای مساویر زړه غا کوي کنه توهین کوي انسلټ کوي ته چونکی دا ته کوم بلډ ډراپس دی دی ونه مړ ته چینل ډیش ورګی دا دا چې چته دا منه اوس چې ورسې بیا ته وایې چې شي عمره بلاس او Und das ist Yushi, wer so ist verwirrt, der Umrock bloß morgen die ganze Ferie guckt. Ja, die sollen nicht so. Aha, die Advance Kabare, die Mortu, die Ferie nach Kabare, die Kuma, die da Ubina, du noch gar nicht mehr, ne? Die Umrock bloß gar nicht, die sind da mal, ne? Die sind da mal, die haben gar nicht mehr, ne? Us, final word there, die sind doch eine Kombination, ne? Da wachsa, Color wachsa. Die Advance Kabare, die Mortu, die Advance Kabare, die Mortu, die Advance Kabare, die Mortu, die Advance Kabare, die چه ایزل او ایتیر دی روټ ریلیشن او صحیح ده دا ته به هیڅ خو ښه وته هغه دی خو واخلا ازره کی کوم کلرز ایر دی ته نشي ودی هغه دې نه لکه کارتون کې هغه زړه بهر ته سره وځي خوشحال شي خوشحال شه وته زړه څه ته مطلب دا رسه دا کوم سوس کې دی وینو سوس کې دی مطلب دا زړه څه کومه زړه ځون له وخ کې دی او شه خوشاله وخ کې دی یس ایگزیکټلی او سې زړه ستر کې کومې دی یو دلتی ده یو اومدی هستی شو خو اوخ که چونکی تیر نیم دان سر رو بودیدی در جلو میگم من سرای ایچ سترگی بس ما دورا مسلما راشد با کنی باز به راشد با کنی نه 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 غنی ما که نه سر بکار دیر زنده سر بیا غیر سر بیا غیر سر بیا دکتر اصلا خبری بکن دکتر اصلا خبری پس اصلا ارتا کل کی اول خبر خدا ده چې جاهل مساویر ته ځي غلی خبره کمپلیټ کوم بیا یو جاهل مساویر ته کله کلر ملو شي رنگي مانګي ته ملو شي هغه ته توه یې مو ته چې جوړ کړه سکیچ جوړ کړه او چې جوړي اول اول پوښ بیا دا وی چې هغه بزړه جوړ کی و زبردست سکری پکړي یا بغاش جوړ کی اعلان دی وته ګلو جوړ کی او دی دا دور نه جاړي نه دین دور نه جاړي نه دې ته باندې جګ کی نه پاتره دین ته باندې نیږي دا مسایر څه کوم ده مطلع مدالې مسایر نه ډاکټر ابرار حسین سیکنډ یری دا کمپاونډر دا ډېر وټ جاهل نه